ولی زما پیج بار بار فیسبوک بندی دلی داده چې کله په بازی اسلامی مسائل باندې یا افغانستان په تاریخ باندې یا په افغانستان کې کوم ظلم شوی یا په فلسطین کې کوم ظلم کیږي په مسلمانانو باندې په دې باندې ویډیو جوړ کړم نو فیسبوک هغه ویډیو ډیلیټ کی او زما پیج بند کی تر ولک کسانو پورې فالو کړم بیا بند کړې سره لکو بند کړې دي لیکن اوس منگ بل پیج جو کرده ده و کوشش کو چه هاگه موضوعات بانده منگ غیر مستقیم خبری و کوکم چه فیسبوک نخو خی لیکن دا هم ثبوت کهی چه منگ مسلمانان سمر ضعیفه یو چه به دنیا پسات منگ یو پلاتفارم هم نلرو چه او کل جخپل آواز خلگو تا ورسو انشاءالله دا زما دیر یو دی جوان یو مقصد ده چه زبا یو مسلم سوشل میڈیا جوروم دی مسلمان دا پارا تر سپر خپل آواز نور خلگو تا ورسی لیکن سوال داده چه آیا دا دوی بندی زونا په ما باندې به دا فشار راوړي چې زه خپل خوله بنده کړم او حقیقت ونوایم هرگز نه زه به هیڅکله هم خپل خوله بنده نه کړم او حق نه به لرې نه شم که چیرته هم ټوله دنیا زما په خلاف ودرېږي او د ټوله دنیا پلیټفارمونه ما هم بند کړي راځو اوس تاسو څه شی کولی شئ په دې برخه کې ځکه دا پیغام دا مشن زما یوازې نه دی دا دین دا انسانیت دا خدمت موږ ټول په شریکه کوو نو اوس نوی پلان دا دی چې نوي پیج ته به تاسو ټول راځئ انشاءالله او دا پیج به فالو کوئ زمونږ ټارګټ دا دی چې یو لک کسان په دننه یو میاشت کې دا نوی پیج فالو کړي تر څو پرې وکولی شو موږ نوې ویډیوګانې اپلوډ کړو مختلف مسلو باندې سیریزونه جوړ کړو او تاسو ترې ګټه واخلئ زما وظیفه دا ده چې زه ریسرچ وکړم علم راټول کړم او تاسو ته وړاندې کړم او په دې ونډار شم چې څوک مانه خفه کیږي او زه وګورم تاسو خپل وظیفه ادا کوئ او زما د نوي پیج ته راځئ او که نه